د افغانستان د ملي لوبډلې او سوداګریزو لیګونو پر ستورو د کرکټ بورډ بندیز. نن شپه څو ساعته وړاندې د افغانستان کرکټ بورډ د رسمي فیسبوک پاڼې له لارې د ملي لوبډلې پر 3 مخکښو توپ اچوونکو او د سوداګریزو لیګونو پر ستورو بندیز اعلان کړ. کرکټ بورډ وایي فضل حق فاروقي، نوین الحق او مجیب رحمان ځدراڼ د مرکزي قرارداد له لاسلیک کولو چې د ملي ګټو خلاف کړنه ده ډډه کړې. د یادو لوبغاړو د دغه اقدام په خبرګون کې کرکټ بورډ نوموړو ته د 1 کال لپاره د ملي لوبډلې د مرکزي قرارداد او د 2 کلونو لپاره سوداګریزو لیګونو کې د ګډون اجازې نه ورکولو پریکړه کړې او همدارنګه سوداګریزو او بهرنیو لیګونو کې د لوبېدو اوسنۍ اجازه لیکونه هم لغوه کیږي. خو په ورته مهال د افغانستان کرکټ بورډ زیاتوي که چیرې ادارې په لوبو کې د یادو لوبغاړو شتون ته اړتیا ولیده نو بیا کتنه به پرې کیږي چې آیا د لوبې برخه وګرځول شي که نه. کرکټ بورډ وایي خپله پریکړه همدارنګه د کرکټ نړیوالې شورا، آسیایي شورا او نورو کرکټ بورډونو سره شریکوي څو په یادو لوبغاړو دغه پریکړې جدي عملي شي. په ټوله کې د افغانستان کرکټ بورډ خپله تازه پریکړه د ملي ګټو د ساتنې او پالنې لپاره بللې، خو په ورته وخت کې فضل حق فاروقي، نوین الحق او مجیب ځدراڼ تر اوسه د بورډ د پریکړې په اړه څه نه دي ویلي.